نو دا نشي کېدی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی مکی ته مدینې ته هجرت کوي او عمر بن خطاب دی پاتیش د هجرت کړی دی. او د دې د هجرت ناشنا واقعه ده. یو روایت کې دی سره ځي په سیرت کې پسې سند سره چې عمر بن خطاب رضی الله عنه وي کله چې موږ د هجرت اراده وکړه مدینې ته زومه یو دویم كسو عياش بن أبي ربيعة رضي الله عنه دريمو هشام ابن العائص ابن العاص ابن وائل السهمي رضي الله عنه من دريمو يوبر سر لوزوكو أو ده سي قصر ده عمر بن خطاب رضي الله عنه ده هجرت بس سي سنة سر أكم زوري جي بان شو داكي تبا إشارة كو نو من دريمو لوزوكو التناضب من أضات بني غفار یو علاقی که در جمع که دو منگ لوزو کو چاگه تا التناضب بلکی گی تا مکی تا نیجری زیر ال تا برا جمع که گو دا بنو غفار خاندان چه اداد تی ال تا اداد پارا بایی که آغازی تاوی چه دی سیلاب دا وبا پکی را جمع شوی یا دا باران دا وبا در دس لگزی که را جمع شوی یا دیر وقت پرتی یا اکثر خلقی نئی استعمالی یا دیسی نو آل تبرا جمع کیو دا بنو غفار قبیلی پا دکل زیکی اوی منگ یو بلت دا خبر او کرد چی کم یو سحر را نگه نو منگ با پوشو دا نور دو با پوشی چی یر آگا دشمنانو بن کرده دی نی پریدی زکر چی مکین و تا دیر گران کارو پا آگا وقتی دیر گران کار وی چی قریشو تتبو کولا کتوی دا کسان لطونی کو سوک وزی سوک نوزی نی پوری خودو خلق نو منگ با انتظار دا ملگری بیا نکو چرا نگه مانده چی دے مشرکانو را گر کرده دا بس منگ بخبر لارو سحر چی منگو رسیدو نو عیاشو مراگلو زم مراگلو وحوبی سعننا هشام او هشام اگر زمانگ نبن کرده شوید او پلوی امتحان کی واقع پریوت پلوی امتحان کی سخت وفوتنا ففتتن او سخت عذابونا او تکلیفونا ولوی مشرکانو ورکلو نو دا دو ملگری کامیاب شوی دی چی دا غزیتا ورسی دا یو چی دا اغا بنکڑی شوی دا اغا ندی رسی دی دلت دا خبر بعض علماء دا خبر بیانیو پا کتابونو کیمشتی او دیر مشهور دا خود سنت پا اعتبار سر کم زوری دا وقت دا چه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کل حجرت کون آگا اعلانو کو بمکا کی چه سوک دا گواری چه موری بورشی یا بچی یا تیمانان شی و خز کنده شی نو آگا دیما سردی وادین اخوا ملاو شی اوزا حجرت کون دا قصه سندن کمزوری قصه دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زرور سرو دی که شک نیشتی و پاگتیم که زور آگا دا مشرکانو دی کم شک نیشتی نو دا گران کار دے چھو سڑے عام و مشرکانو تا اعلانو کی جزا پدی لاربانی اوزما او تا نپری دی او زور دا گوی دی او تو خلق دا گوی ملگر تیا کئی نو زکر باز خبری سید ہے چھو سلی زلط لیلی پریوزی یار چھو عمر بن خطاب دو مزڑا ورو او دا کڑی او دا کڑی خو منگ با سنت تا گور دا عمر بن خطاب زڑا ورتیا منگ منو خو پا دا سی قصو سر بایم نبیانو چاکہ قصے سند اگر انتہائی کمزوری نو دا قصے کمزوری لے چاکہ دا اعلان کرد اگر پا دی طریقے سر ہوتے دی چی دا دو ملگری سر دو پٹ ہوتے دی خکارن دے ہوتے دا میادا کہ اگر پٹ ہوتے دی خکارن دے ہوتے او دا اگر وقت سر لائق خبر دا یعنی دا اس عقل منی چی باگه وقتی حالات دیر سخو غٹ غٹ زورور خلق دا قریش وقت خکارنی شواتی نو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیوازی سنگ خکارواتی ناغم پا دی طریقی سرواتی بیاد دی سر نور کسان ملگری شوی دی پلارکی و تقریبا شل کسان مدینی تیو زیر سیدری دی اکا بعض علماء دا گوی نمونم ذکر کردی دی اسی مثال بطور یو دا درور زید بن الخطاب رضی اللہ سعید بن زید عمر بن سراقا دا عمر بن سراقه ورور عبدالله بن سراقه وواقد بن عبدالله اياس عامر عقل خنيس
او داسي نور يوسو صحابه كرام تقريبا شلي بعضو علماء التاريخ كشماري لي داغوي نمونه قريش ته چې بده هر چا پته ولګي د کنه چې د هجرت کوي اقول به لازم تکلیف ورکاو او اقول به لازم يعني په امتحان کې به چول زکه د چا د جرأت نو چې ښکاره د مکې نه وته دلته یو بله ناشنا قصه عياش ابن ابي ربيعه رضي الله عنه كم ذكي تذكره شيء وسي تذكره وشو عمر بن الخطاب سر يوزي تلالي هشام بن كريشه ده دي عياش يو ناشنا قصه ده فايده ده پاره بي ذكر كو اغا ده كله چه دوی مدينه تلالو هجرت وكو ده مسلمانان كامياب شو نو ابو جهل او ده غرور حارث دا دوان روتو پا عیاش ابن ابی ربیعہ پس او دا عیاش ابن ابی ربیعہ دا دوی دا ترزوی ہو دا ابو جہل دا ترزوی دے او روری ہم دے خوب مور کے اسر شریک تے پلار کینا دا دوان مدینی ترال دیتیم کہ ورے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت ندے کڑے ورے زکی چاگا بلکل پا خرک کرا گلے دے مدینی تے بس صحابہ کرام مخ کی تری جی سوائے دے اسونا نو دوی چی کل مدینی تا ورسید ابو جهل دا دپا لطون که سره دخپل رور حارث و دوی بس مدینی تا لحن و تیوی گورا و عیاشا ان امک نذرت الا یمس رأسها مشتون حتی تراک ستا مور منخ تا کلی دا قسمی خوڑا لی چی سو پوری تنی لی دلی و اختبن منگزی و لا تستظل عن شمس حتی تراک او سوری تبا نکینی چی سو پوری تنیلی دلی نو داگر در زرن نرم شو مور خو موری نو عمر بن خطاب و تو عیاش او خبر یادک والله ما یریدک القوم الا لیفتنوک عن دینک دوگر تا بوزی او پا امتحان که او پا عذابون او تکلیفون که دا چی فحذرهم نو خیار و سگره پا دی خبر او ما دوکا کیگا او چیستا دا مور پا سر که کل سپگیو شو که نا دا بی لازم منگزی او چی کل دا مکی دی نور سموو آلا کنا دا با لازم سوری تکینی خود دوکا کیگا ما عیاشو توی نا زمان مور قسم کرده دا پیچلا قسم زیتا ورسی او زمان علت معلوم دی پا مکی کنو زمان خفل معلوم روالا و دا ما پسی راگری دا زمان خفلوان دی ابو جهل و دارور عمر و توی وی تا تا پتا دا زمان دی پا اللہ قسمی چی گوره پا قریشو کسی پا آگا کسانو کم چی مال اللہ خدیر مال اللہ کرده نیم مال ستا او نیم زمان خوما زمان کیتا زمان نیم مال دستاشو ستا پا مکه کی مال لیکن آگو یو نیم زمان دا والا او مزمان کیتا او زمان که نیم ستا دا آگا نزیاد تا چی مکه کیتا پر خود دیره خودتا مزا آگو اینا نا سک کوشیش و سروکو آگو ایزا زمان او ایزا چیزی او زمان نمانین بے او کارو که زمان دا سورلی ببوزی یو اوخو تو اوخو دا ببوزی فإنها ناقية نجيبة ذلول دا دیسی ساروی دا دیسی سورلی دا چی دخپل مالک او چی لپاس پی سوری داگا تابداری کئی او تکلیب سلی لپاس پر کی نور کئی نو فلزم ظهرها دا با نپری دی گوری دا قیسه گوری طول دلالت کی دا با خیارتو ببانی چا اللہ رب العزت دل سمر پوهور کردیو او سا بیاویم دا اگر زوان دے چی دا جاہلیت پا دور کبا دا دا قریشو خبری دا جرگی مسئلے مسائل پا دی کبا دے تو راتو مجھے بلازی مو خیار سڑے او بیا بلا خبر او سر سدا اشپگیشتو کار دے سی دا خبر او گر ایر نکی دا دا اشپگیشتو کار زوانو جی دا اسلام قبول کردے دا خواہ فإن رابك من القوم ريب فانجو عليه أو ككل بدي بني شكيش في بلارك يعني نوم بدي صور لي بقى فيه وباسي أقول السيد ده دوي سر روان شو لك سبب يدي شيء يو كونه ده أبو جهل وتبي بي وإذا ما ده صور لي ما زينيش تي نت ما زين سر بدي أخفله صور لي نكينه أقول تبي ولا نه بس صور لي بني كينه بس كاتا خبرات ناگه دا اخفل سوری که نوالا چه ابو جهل اگه تا
اغي توروخي جو باقي سورش نو سنگه چرا سورلی کینا والا او پزمک کینا ستر دا دوان رونو پی عملو کرو دیو ترو بیای مکی توردن نکو دا کشان تلیلی سخت عذابونی دلی ور کریو دو مرد تکلیفونی والا ور کریو کنی او سحری دی مکی توردن نکو دا ورزی او دایوی وی مکی والو دا خبر یادک هكذا ففعلوا بسفهائكم كما فعلنا بسفيهنا هذا دخلوا قمقلان وسردا كار كوي لك كم كار چې موږ دې خپل قمقل سره کړی دي هغه موږ دوه کورام وستو نو په دې طریقې سره کسان راولي دا یو کیسه بیا راغلی و هغه د عیاش رضی الله عنه مبارکي هلکه عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه ته نصیحت کړو بیا په مدینه کې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو د دې انصارو او د مهاجرینو په منځ کې ورورولي قائم کړی و ولې د دوی سره په مدینه کې د مهاجرینو په مدینه کې هیڅ نه و نو رسول صلی الله علیه وسلم د هر مهاجر سره یو انصاري د یو سره ورور کړی چې ستاسو د دې ورورولي شو یعنی ته به د ده سره مرسته کې منډه به وي د هغه وخته پورې چې الله دې ولار را وباسي دا ورورولي او بیا تاریخي ورورولي وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت به واورئ بای کې ما تفصیلا ذکر کړی وه هغه ورورولي چې په دې کې ناشنا واقعات سره راغلي نو عمر بن خطاب رضی الله عنه او عتبان ابن مالک الانصاري رضی الله عنه دا دواړه ورونه کړي وو د ده نوم عتبان مشهور دی او دته عتبان هم ویل کیږي دواړه صحیح دي عتبان ابن مالک یا عتبان ابن مالک او دا بدری صحابي دی یعنی د بدر په غزا کې هم شریک شوی دی د ده او د عمر بن خطاب رضی الله عنه په باره کې د دوی دواړو په منځ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورورولي هغه قائم کړی دی دا د ده د ورورولۍ اګر که دې کې یو نور هم تفصیل شته خو بیا به خبر رانه ډېره اوږده شي ځکه خبره به پرېږدو هغه لږه یې موضوع نه بهر ده خلاصه دا چې د عتبان ابن مالک رضی الله عنه او عمر بن خطاب رضی الله عنه په منځ کې ورورولۍ قائم شوې وه اصل کې خو دا ټول ورونه وو موږ ټول ورونه یو خو دا خاص ورورولۍ وه دا داسې ورورولۍ وه تاسو به تفصیل په درس کې اورېدلې مې چې د دوی په منځ کې میراث به هم تقسیمېدو ګورئ یعنی چې کوم یو به مړ شو او دنه به میراث پاتې شو نو د دې دا چې کوم د ده ورور دی د ده به پکې برخه وه بیا الله هغه مسله منسوخ کړه دا داسې ورورولي وه ځکه چې په اوله کې مسلمانان کمزوري وو ملک د هغوی داسې زورور نه و طاقت نه و نو په داسې ټیم کې ضرورت و داسې ورورولۍ ته او هر ټیم کې دا یاده کوي دا خبره هر ټیم کې مسلمانانو ته ضرورت دی که غواړي چې امت زورور پاتې شي چې د دوی په منځ کې مضبوطه ورورولي وي او الله رب العزت سورة التوبة کی دا خبر ذکر کړی چې کله تاسو کافرانو ته مخامخ شي یا سورة الانفال کی چې کله تاسو کافرانو ته مخامخ شي نو ډلې ډلې کیږي بنا فتذهب ریحکم ستاسو دبدبه به ختم شي ستاسو طاقت به ختم شي ستاسو روح به ختم شي د مسلمانانو د کمزورتیا نن سبا هغه ډېرې وجه دي یو وجه هغه دا دی چې مسلمانان خپل منځ کې د هغوی ورورولي نشتي د اکثرو او نه د یو بل سره د اکثرو اتفاق شتي عمر بن الخطاب رضی الله عنه خوب کې د اذان هم لیدلی و کوم اذان چې د مؤذن وي او موږ یې اورو او د هغې باره کې موږ تفصیل ذکر کړو د بلوغ المرام په درس کې او عمدة الاحکام په درسونو کې چې د اذان څنګه مشروع شوی دی امام ابو داود رحم الله و روایت راوړی دی امام احمد هم راوړی دی عبدالله ابن زید الانصاری رضی الله عنه هغه وایي کله چې رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې موږ به یو ټلۍ یو غټه ټلۍ به جوړ کړو چې هغې ته ناقوس ویل کېږي په عربۍ کې ناقوس پخا داسې ټلۍ وه که نه چې یو به اوږد لرګی و غټ لرګی به او دا غټ لرګی به په وړوکي لرګي والی کېدو د دې نه چې به کوم آواز راوتو په هغې به خلق پوه شو چې یو طرف ته موږ رابللی کیو او په دې باندې ډېره مشوره شوې وه چې سه چل وکړو اور به لګوو که نه ټلۍ به وو که نه بل پخکر کې به آواز کوو
او دې سي ډيري مسلې ذکر شي وکو پګي باندې اتفاق نه راغلي چې مسلمانان په ستر یک باندې د منځل راځم کې لګټه مسله نو دغه وي عبد الله بن زيد رضی الله وي کله چې دا خبره وشو او رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې یو ناقوس را پیدا کړي او منځ چې کله ټیم داخل شي پاغي به خلک را بلو نو زه اوده وم خوب مې ولیدو په خوب کې یو سړی راغی دا سره ناقوس ته کټلۍ په لاس کې ده وي ما ورته وي عبد الله په خوب کې ما ورته وي چې دا الله بنده اتبیع الناقوس دا خرڅې وي هغه وي چې په دې باندې کېته څه وما وتيش ندعو به إلى الصلاة فدي بعد من خلق من زيت رابلو ويراتيوش دا دين غورد تون خيم وما وتيش ولين ويراتي دا زان دا كلمات طولو هو چه دا واي فدي سر چه دين خلق رابلو لك سات بعد بياما تويش وتقولو إذا أقمت الصلاة أو كلا چه منز قائمة يعني قامت وخشي نبيرت الإقامت كلماتو عبد الله بن زيد رضي الله عنه ويش سنك سهر شو زب رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بما رأيت نموت أخبر خبر ذكر كرت ما خدي سري دري رسول الله صلى الله عليه وسلم إنها لرؤيا حق دا دا خوب رختيني خوب دي دا حق خبرات دا دليل لبدي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم هم دا دين خبر كرت شوي دي دا دي راتلونا مخكي او ځکه کې دلته څوک دا وایي چې د بزرګانو دا خوبونه چې موږ بیانو او د دې نه موږ په دې موږ احکام بنا کوو او جوړو پې دلیل پې دا دی نو دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندی دی بل دا چې ګوره عبدالله بن زید د ځان نه نه دي ویلي ډایرک چې بس اذان دیسي شو اگر راغې دا خوب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کړو نو هغه ګواهي وکړه چې آو نو الله خبر کړی وو هلته د خوب هم ولیدو نو بیا ورته وایي فقم مع بلال پس لارش بلال رضی اللہ عنہ پسی فَأَلْقِ عَلَيْهِ مَا رَأَيْتَ فَلْيُؤَذِّنْ بِهِ دا کلمات چی کم تا تا خوب کی خوشیوی دی دا گتا موخا ہے فَإِنَّهُ أَنْدَى صَوْتًا مِنْكَ زکر چی اغسطان خیستا آوازم دے او آواز تیزم دے آوازان دا پارا دی سڑے پکاری جا آواز تیز خصوصا پا وقی سپیکری دا سنو ناغوی زپای سلم بلال رضی اللہ عنہ پسی لارم وقت میں آوازان دا کلمات خوب او غدر کلمات وی یعنی اذان ورکو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا کلمات دا اذان په خپل کور کې واورید فخرج یجر رداءه رامنډی والے د خپل صدری په ځان بس راکو دو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی ولذي بعثك بالحق یا رسول الله هغه علم دې قسم چې تیر علی ګلې په حق سره لقد رأيت مثل ما اري ما بالکل دغه شان خوب لیدلی او په خوب کې مې دا کلمات لیدلی دا کوم چې بلال رضی الله عنه بیانوي نو رسول الله سلم دې سره ښه خوشحاله شو وي فلله الحمد نو شکر د الله دی شکر یې ولې ادا کړو خبره ښه مضبوطه شوه زړه دې سره ښه مطمئن شو ګوره مؤمنان وخت په وخت کوشش کوي چې ایماني زیات شي اطمینانی زیات شي لکه ښایسته واقع په دې د چا کوم واقع په دلیل دی قرآن کی دا دیو پیغمبر دی ابراہیم علیہ السلام سی ویلو اللہ تا یا اللہ تما تا دو کئی تموڑی سنگ جوان دی کی دست دا پارا اللہ تو انہی منی وینا منہ میں خوچی دا اتمنان او دا ایمان میں خدیر شی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا غزواتو کی شرکت امام نووي رحمه الله دا خبره ذکر کړی دی عمر بن خطاب رضی الله عنه څومره غزوات او جنگونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل جنگ کې کړی په ټولو کې عمر بن خطاب رضی الله عنه وو په ټولو کې وو او موږ باول دا غزوات او جنگونو خبره کوو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې د کړی دي بیا د په خلافت کې چې کوم شوی دا بیا ورستنی خبره ده نو شروع به د کوم غزانه کوو بدر نه غزوة بدر الكبرى او دا وسر یادکی لکه څنګه چې ما د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په سیرت کې تاسو ته ویلو چې موږ غره د دې غزا تاریخ نه بیانو غره چې سره بوچ دا اوس د بدر د غزا تاریخ بیانې ګو پوره تفصیل نه
داغي د بیانې دو زی هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت دی. دلته صرف په دې خبره دلیل چې عمر بن خطاب په دې غزا کې وو او کچرته مشهور واقع به کړه په خشی او داغي تعلق د دا عمر بن خطاب سره داغي تذکره وکي. بس نو غزوة بدر الكبرى د بدر غلوې غزا او چې اسلام تاریخ بیانې او د بدر تاریخ پکې بیان نه کړي نیمګړی تاریخ ته بیانې او د صحابه کرامو د قربانیانو داستان چې بیانې او پای کې د بدر او د بدر د غزا او په بدر کې د صحابه کرامو قربانیانو د یاد نه کړي داستان ته نیمګړی بیانې. امام مسلم دا روایت راوړی د عمر بن خطاب رضی الله عنه وی کله چې د بدر ورځ وه دلیل یې په څه باندې ابو کیو نظر رسول الله صلی الله علیه وسلم الى المشرکین رسول الله صلی الله علیه وسلم مشرکان توکت وهم الف وغزر کسان به خپل ملګرو توکت نو هغه تقریبا 319 کسان ندریس او نلس او زر کسا خواهد اگوی سر اسلحه دیره ده دوی سر اسلحه بنیشتی اگه ده جنگ پی رادر اگلی دوی ده جنگ پی رادر او تیم نو رسول الله سلم قبلی تا مخ کن سکه چی ده مسئله یوازی یو ذات حل کولشی چی اگه پا عرش تا پاس ده رب العالمین اگه حل کولشی بلسو که نیشی حل کول او بیوی ده لسونه و چید کن اللات فجعل يهتف بربه لا سوني وجدكو اللاتو او يلاتي بريات شوروكو او ديوي اللهم انجز لي ما وعدتني يلا كم لو سيدي ما سرك وغبرك اللهم آتي ما وعدتني ما لا غسرك تيلا وسكر ما سر اللهم ان تهلك هذه العصابه من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض يا الله كده إسلام دار طول جي ختم شو نستاب بيسو بندگينا كي بزمكا كي أوليجي آقا من تفصيل ذكر كده ده دوم راجزي كده وقت سي چل شو دو گون سادر ولي تلو أبو بكر صديق رضي الله بجڑا شو ويا رسول الله حسبك پورا ده ستا رب تعالى آقا صدر كي چي سيتا سر لوس كده ده دک پیغمبروم دی ورې دې سني شي کې دې چې پیغمبر دې بخپل زور خالص بخپل زور کامیاب شوی چې سو پر الله موږ سره مرسته نه کړي ګر موږ نشو کامیاب دي او چې کله موږ تاوانیان شنو پوه شي چې الله موږ پرې خو دی ځکه چې الله نه پرې خو دی ته تاواني کیږي نه خو چې تاواني شو پوه شي چې الله سره دې رابطه کمزوري ده. دغه شان امام احمد یو روایت راوړی دی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ کرے وا دا بدر پورس دا دی صحابہ کرام سر او کتوی چی حالات سے دی زکی چی اولنے جنگ دی اولنے غٹ جنگ دی او دی گران کار چی او ملگری اول پر دا سر جمع شیوی دی جنگ بکی نو چی سنگے دی خلکو سر مشورہ کرے چی خلکو ہاں سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاسی دو یا رسول اللہ منگ تا سر ہر زکی ملگری ہو منگ تا سر پا ہر سکی ہو رسول اللہ علیہ وسلم دا آگا دا خبری نمخ والا وگلے توجہ ورنا کرے مطلب دا چی مطلبی ابو بکر صدیق ندی دا آگا خو رسول اللہ علیہ وسلم تا پت دا خوزر دا ہجرت پلار ملگری را کلے تھی نو عمر بن خطاب پاسی دو رضی اللہ عنہ رسول اللہ علیہ وسلم دا آگا نمخ والا اشاره چا تو در رسول الله صلی الله علیه وسلم انصارو تا او انصارو تا پا دی اشاره و زکر چی دا نیوی خلق تی جدی و سلم الگری شیوی دی خصوصا اگوی در رسول الله صلی الله علیه وسلم لوزون کلو اگا بیعت العقبه کی او دیویلو یا رسول الله سو پوری چی تز منگ علاقی تا نیر اگلی منگستازی موار نیو یہ زکر چی تخپل علاقه کی خوکرائی لیز منگ علاقی تا او رای لیزه مونگ ده کورونو منزله نو ده آغا سنه بستا حفاظت کهو ده سنه چه مونگ ده خپلو کورونو حفاظت کهو سنگ چه مونگ ده خپلو بچو ده خزو دیپا کهو ده غیر نزیاته و مونگ ستا دیپا کهو
کورونه زمونږ په تا قربان، ځمکه په تا قربان، مالونه په تا قربان، خو دا اله چې ته زمونږ منځ له راشي چې مکه کې مونږ سستازي موري والو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښته چې دوی هغه خبره څنګه ده اوس، او بیا هغوی جواب ورکو. مقداد رضی الله عنه پاسېده، معاذ بن جبل رضی سعد بن معاذ رضی الله عنه جواب ورکړه، او دوی ویلو یا رسول الله، د هغوی ناشنا جوابونه، یا رسول الله من ګوره د بني اسرائیل په شان نه یو. څنګه چې بني اسرائیل موسی علیه السلام ته ویلو چې اذهب انت وربك فقاتلا، تا ستا رب لاړ شي جهادونه کوي، موږ دلته نه شو، موږ ګوره دیسه نه یو، ته به راسره ځې، موږ به درسره ځو، او موږ به چې ته موږ ته امر وکړې که نه چې یو دریاب ته ودنګه دغه دریاب ته به درم دنګو. او یا رسول الله، دا به با میدان باندې پته لګي، ځکه چې جنگ موږ پیژنې او موږ جنگ پیژنو، موږ څومره وفاداري کوو د دې پته به تاسو ته په میدان باندې ولګي. او رسول صلی الله علیه وسلم په دې خبرې سره ډېر خوشحاله شو، ځکه چې یو طرف ته مطمئن شو. امام مسلم یو روایت راوړی دی، د انس بن مالک رضی الله عنه راوړی، وی عمر بن خطاب رضی الله عنه دا خبره کړې وه چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یورینا مصارع اهل بدر بالامس. رسول صلی الله علیه وسلم وی موږ ته د مشرکانو د مردارېدو زیم خوله د بدر په میدان کې، او دې سی ویلي هذا مصرع فلان غدا ان شاء الله، هذا مصرع فلان غدا ان شاء الله. قال لو غختنو بلاني دلت مرداري، قال لو غختنو بلاني دلت مرداري الله ترزينا كولي اغوي وي. فوالذي بعثه بالحق، باغا اللامي دي قسمي جدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بحق سر علي قال دي، ما أخطأوا الحدود التي حد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كم زيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله كنا نداقين مخي شويد ونشات شويد ونباق قزيك مرداران شويد. خا وصحيح بخاري سي مسلم كي روايت تدا قتادا اغوي انس بن مالك منت دا قصة ذكر كدو دا ابو طلحة الانصاري رضي الله عنه كي رسول صلى الله عليه وسلم دا بدر دا غزا دا بدر دا غزا چي كلا ختم شونو امر كدو چي سليرش مشرکان من صناديد قريش چي اغد قريش وپا مشرانو كيو چي دا راوڑي او يو كوه و تخوله وي دي بدي بدر كي كوه وي دي تا غزار كي سليرش كسان. حالانكه دي كي مردار شوي سودي او يا كسان دي، خدا سليرش مشران دي، بدي كوي تي چي غزار كري دا مشرانو كم چي مشران مردار شوي. او دا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم عادتو چی اگر با کلا یوزی کی جنگو کو دیو قوم سر نو بیا با ال تدریش پی تیر ہوئی دا منگ سیرت کی دا خبر ذکر کردی دا دید پارا چی خبر خب پخشی او بل دا چی خواو شاکی کم کافران دی نو چی لاغوی پزرونو کی رعب اگر خدیر شی. بدر دا غزا چی کلا ختم شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دریش پی ال تیر ہوئی نو دی دری مورزی ہوئی کلا چی دا سورلی در طول خلق و ار سلیخ پل سورلی تیره ولی سامانون و ترلی شو مگر روان شو. چی روان شو دسی یو طرف تنو باز ملگری پسیم روان شو چی را رسول صلی اللہ علیہ وسلم صد پارزی نو راگی ده دقی کوی پا گالا بندی و دریتو. فجعل ینادیهم بی اسمائهم و اسمائی آبائی، نو هر یو تی آواز کو او داگه ده پلار نم بمانگستو، یا فلان ابن فلان وفلان ابن فلان، بلانيه او د بلاني زويا، بلانيه او د بلاني زويا. بعضو روایتونو کې دغه نمونه مراغلي دي، وی دي سی ویلو چې یا ابا جهل ابن هشام، اي ابو جهل، يا اميه ابن خلف، يا عتبه ابن ربيعه، يا شيبه ابن ربيعه. او داسې نمونه یې ذکر کړي د دې مشرانو چې کومو مسلمانانو ته سخت تکلیفونه ورکړي، هغوی باقاعده نوم اخیستی دی. سی ورته وي، دی ورته وي أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا. من خو آغس رشتيني ومندل دسج من سر الله لا واسكره كتاب سو آغس ومندل كنا دسج سر الله لا واسكره يعني عذابون لورا لي كنا جهنم لورا لي كنا. نعمر رضي الله عنه وازكو يا رسول الله
ما تكلم من أجساد لا أرواح لها. ده الله رسول الله دي سي بدنون سر اللي جاي تبو كسا نشتي. يا روايت كرازي عمر بن الخطاب وتوي يا رسول الله كيف يسمع وأن يجيب وقد جيف. ده الله بيغمبر دي بسنج وأوريستا خبره أو سنج بتال الجواب دركي وأغوخ ختم شوي دي بدنون يا خراب شوي ساتي وتر. رسول الله صلى الله عليه وسلم وإذا دي قال لا قسمي ما أنتم بأسمع لما أقول منه لما أقول منه. دا دوي چې څنګه زما دا خبره اوري کنه دا غي نه زیاته تاسو نه اوري څنګه چې تاسو اوري ته پېښانې دوی اوري دلته غټه مسله بیانېږي. ها سر مړی اوري او کنه نو اصل دا دی چې مړی نه اوري او دا غي دلیل هم دلته دی کوم ځای کې عمر رضی الله عنه وتوي یا رسول الله مړی دی معنی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عقیده دوی ته ښوولې ده او د قرآن نه یې زده کړې ده چې اصل دا دی چې مړی ناوري الا غزينو كي چ الله يو غواري دلت الله بوختري. احد احد غزا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بدي كيو خصوصا با غزي كي وسر ولاړو كم زي كي كم سخت راغلي وا اواز شيو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم شهيد شوی دي دلو یې سخت راغلي وو مسلمانانو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو څو کسان پاتې شي هغه کوم کسان چې هغه سره خوا کې پاتې شي ما د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په سیرت کې دا خبر ذکر کړی چې ابوبکر پکې وو او عمر بن خطاب پکې وو علی بن ابي طالب طلحه بن عبيد الله الزبير بن العوام الحارث بن الصمه رضی الله عنه او يسوع نور صحابه کرام تفصیل به کوم ذکر ووري سیرت کې کسړي کې گئی نه وحود غزا برواړو قلت هو رجل سقي سشيو يوناشنا وقد وحود بغزاك يا غدادا كلي جي وحود دا غزا ختم شو او مسلمانانو بيو غار كي پنا واغستا رسول الله صلى الله عليه وسلم جان سربوت جا غزا خميشيم او غسر يوسف صحابه الكرام يوزيكي پنا واغستا أبو سفيان راجع أبو سفيان ابن حرب رضي الله عنه هديت يمكن كافره أو الله جي تعالى التوفيق وركين دا أغا سرده دي جيب أكثر جنگونو كي دا مسلمان بمقابلة كي مشهر دا دي وچه الله ولا توفيق وركنو وصف سلم رضي الله عنه وايو رضي الله عنه أبو سفيان رضي الله عنه جي أغا باقا تيم كي دا قريش وقايدو أو أغا تشغي شروع كده زكي چي رسول الله سلم نريدو دا مشران صحابه كرام أفي القوم محمد محمد شتي كان صلى الله عليه وسلم يقول لك كار سرى داي دي دا سمرة جرى جال خور شوي دي كان أو دا سمرة جرى جا خقر ما شوي دا دم دا دي سرى دا پارا گرما دا نا دا كار سرى دل تسوك دي رسول صلى الله عليه وسلم دي بسر كي دري پيري دا چغو والا رسول صلى الله عليه وسلم وي لا تجيبو آواز بنور كوي جواب بنور كوي بيوي أفي القوم ابن أبي قحافة أبو قحافة زويشتي كنا أبو بكر الصديق دا برسول الله صلى الله عليه وسلم كار سرية دا بدي أمتك أو أفسوس بدي راشي چه مسلماني ونه بيجني أو پاقا تيم كي چه اگا سرية مشرقو اگا تا پا تيم پتو جدا بكي دا كار خلق تي پول دا كار دي خود دا اگا جل لدا دري پيري وي رسول الله صلى الله عليه وسلم جواب بنور كوي بلي ناسو بدريم پیر کیو فی القوم ابن الخطاب الخطاب زوی بکشتی دری پیری رسول الله صلی الله علیه و آله تجیب ابو سفیان و پشو بزور دوی اما هؤلاء فقد قتلوا یداغو مرشوی دینو کو الله خلاص کر او کدا جوندی و جواب برا کرے فلم یملک عمر نفسه عمر رضی اللہ عنہ برداشت ونش او روایت کی دی سرازی چی امام احمد راوڑے چی عمر بن خطاب رسول الله صلی الله علیه و آله یا رسول الله جواب ورنک وی وریک نو بچه وتوي كذبت يا عدو الله ده الله دشمن دروغ ديوي أبقى الله عليك ما يخزيك هذا چاپ لا سيب ده الله شرمي أغلى جواندي دي سبروك يوم من الأمر نو ده دليل لي بدي باني چي عمر رضي الله عنه وسره ده سنجي بل تربت الارش وحود كي عمر رضي الله عنه
وو او په خاصو کسانو کې غزوه خندق مشرکان ناګری او مدینه راګیره کړو ډیر وخت مشرکان لکه دی مدینه خوا کې پراتو خو کامیاب نشو د څه دلاسه نو کامیاب شي دی خندق دلاسه د دې کندی دلاسه نو دوی بیا مشوره وکړه مشرکانو چې سحر به داسې کار کوو چې په جمع به یو حمله کوو ځکه چې نور خو دا کیسه ډېره اوږده شو نو د شپې هغوی راولګېدو د لښکرې ټول برابر کړو فباتو یعبئون اصحابه ملګري د شپې برابر کړو ټول او سحر به د نور د راختو نه مخکې مخکې چې مونږ ځایونه نیولي او شروع به کوو بیا دوی دا کسان تقسیم هم کړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګري هم تقسیم کړو او دی ورته ووي وي لوز د مرستې درسره کوم د الله د طرف نه که صبر وکړو او دی ورته په دې ووي ځکه چې ګران کار دی او موسم د جمی دی او صحابه کرام ډیر لږ دي د مشرکانو په مقابله کې او کورونه دي بارک الله فیک او کورونو کې زنانه ماشومانان بوډاګان ټول ناست دي نو دا ګران کار دی او غټه مسله ده خو دا سړي الله پیدا کړي دي دپاره و دا مناسب و دغه ځي سره دا زما استا کار نه دی یعنی هسې ارمانونه خو مونږ کوو چې هغه زمانه کې وي خو نور که حقیقت لی را شو کم ځي کې مونږ وو کم ځي کې هغه وه داسې قیصه په مونږ باندې راوله والله چې د یری نه بری چېدلي و داسې نو دغه سړي د دغه ځي سره مناسب او الله په خپلو کارونو ښه پوهېږي نو مشرکانو داسې چل وکړو چې دا خندق یې د هر طرف نه راګیر کړو او په کومه قوبه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست هغه دپاره یو خیمه لګېدلې وه او دا د هغه طریقه او جنګونو کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره یو ځای کې خاص خیمه لګېده د هغه ځینه به هغوی ته اوامر راتلو داسې وکوئ داسې مه کوئ نو دوی یو په دې لښکر کې یو څو کسان تیار کړي یو کتیبه چې تاسو به په دغه خیمه باندې حمله کوئ او د هغې مشر خالد بن الولید رضی الله عنه دې وخت کې لا مسلمان شوی نه دی خالد بن الولید مشر نو په دغه ورځ چې جنګ شوی دی که نه سحر نه شروع شوی دی دې ته غوږ کېدی سحر نور راختو سره شروع شوی دی او د شپې پورې دا مشرکان او مسلمانان لګیا وو او په یو بری دا کشي ویشتو دا کشي ویشتو دا نیزې ویشت خو څه داسې نتیجه یې راونه وته او مسلمانان دومره مصروف وو چې په هغه ورځ رسول صلی الله علیه وسلم او ملګرو نه د مازیګر مونځ دومره لیټ شو چې نور پکې ډوب شو ښه او دې ټیمه پورې د صلاة الخوف مسله له شریعت کې نه وه راغلې چې د جهاد په دوران کې به د یرې مونځ څنګ کې هغه نه و یعنی مونځ به دقه په خپله طریقه و نور ډوب شو او بیا مشرکان لاړو خپلو ځایونو ته رسول صلی الله علیه وسلم واپس راغی خپلې خیمې ته مسلمانان خیمې خواله ورلو او اسید بن حضیر رضی الله عنه هغه ته رسول صلی الله علیه وسلم دا ذمهواري ورکړه 200 مسلمانان یې ورسره ورکړو وی ته به د خندق چوکیداري کې خالد بن الولید رضی الله عنه واپس حمله وکړه په داسې ټیم کې چې مسلمانان په غفلت کې وو او دا د هغه هوښیارتوب و دا داسې یو کس پاتې شوی دی په تاریخ کې عربو په تاریخ کې چې دی په جنګونو کې سخت پوه او ماهر سړی و نو ده دا سوچ وکړو چې راشه هر څه به غلي شي او بیا پې حمله وکړو نو بیا یې په یوه حمله وکړه او څه وخته پورې بیا دا فریقین د یو بل سره لګیا وو او په دغه ټیم کې وحشی ابن حرب چې راولګېدو طوفیل ابن النعمان هغې په یو غشي باندې وویشتو او د هغې دلاسه هغه شهید شوی و الغرض زه سیرت نه بیانومه جنگ د دوی په منځ کې اعصابي جنگ شوی دی یو بل له مخامخ ډېر نه دي ورغلي یو بل له مخامخ یعنی توره دا یو بل سره مخامخ نه دی استعمال شوی او وخت په وخت به هغوی جاسوسان هم رالیږل د مسلمانانو د حالات به معلومه مقصدی خبر هغه دلته دا ده په صحیح بخاري سي مسلم کې هم دا حدیث جابر رضی الله عنه وي عمر بن خطاب رضی الله عنه په هغه ورځ راغی د خندق په ورځ بعد ما غربت الشمس چې کله نور ډوب شوی
فجعل يسب كفار قريش او قريش ته لعنت بقريش لعنتوي او خيري وتكولي ويا رسول الله ما كدت اصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. يا رسول الله ويا لا يدوي تبو برباتك ما زيغر منزر انا دومر ليت شو نور بكيدو شو رسول الله صلى الله عليه وسلم امام نه دکړي عزيزه حيران مې دي خلکو دي ایمان ته په جهاد کې د څه ګورې د ځان غم نشتی د بچو د کور نشتی غم دادې والله دي تبا او برباد کوي هغه نور په کې ډوب شو موږ بګي مازی ګر مو زونه کو او موږ فیسبوک ته او لوبو ته او مزدورو ته ناس یو بای کې کته موږ نه مونځي والله که سفر وای زمانه مونځلا دا سړی په جهاد کې دي دا عذر ده بقبول نہیں ده اللہ پنیس قبول لے گا کنے ده قبول لیکن خالد بن الولید رضی اللہ عنہ بکلنا کرا قرآن رواق اس تو پجڑا بشو او دی قرآن تے بیوی جہاد تانا مصروف پکڑی ہوئے اس دا عذر دے یعنی کہ اللہ تو چا خالد تا تلاوت دی سی دیر زیاد تی نکو نا دے چوی چا مصروف پکڑیم دا دوم سی تلاوتی خود دے اگر تم لگ ہوئے نو دا عذر دی نو بیا رسول الله صلی الله علیه و سلم ما سر پر دا واقعی ذکر عمر رضی الله عنه غزا د بنو المصطلق د دې تفصیل په سیرت کې شوی دی په صحیح بخاری سه مسلم کې دا روایت ته جابر رضی الله عنه موږ د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره په یو غزا کې يرون أنها غزوة بني المصطلق دقا غزاوة جاقيت بني المصطلق غزاوة لكيكي أو پديكي يو ناشنا واقعرا پي خشي پا انسارو پا مهاجرينو كي يو کس راو لگي دو پا انسارو كي يو کس لئي پا دي شاب بندي گزار ورکو أو دا دوی نمونة دي سراغلی دي بازو علماء تاریخ کی ذکر کریم دی وی دا مهاجری چی و دا دنمو جہجہ ابن سعید او دا دی انساری نمو سنان ابن وبر الجہنی رضی اللہ عنہ دیر اولا گیا اگلے گزار ورکو اگا انساری چگکڑا انساری رو گفتو تول اگا مهاجری چگکڑا وی یا للمهاجرین اگا تول مهاجرین رو گفتو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جدا خبر وورید ما بالو دعو الجاہلیہ دا سر جاہلیت تا چگی زاورا ما دا قومیت چگا دا جاہلیت چگا دا گورے دا عصبیت چگا دا شریعت دا نگواری قوم لخزمت کول دا قوم تاریخ بینول دا دین شریعت تا نہیں منا کرے بلکہ تا توی جیدی سے ہوکا خود دا قومیت چگا و پا دی بنیاد دوستی دشمنی دا جاہلیت تی او دا عصبیت جا الحمدللہ اسلام دا دعوه او دا چگی دلی وڑی کری تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سقی سدہ نووتا ہوئے لیشی یا رسول اللہ و مہاجرینو کی یک اسرہ ولی دو انسار و سرہ اوران شو گزاری ولی ورکو اگر سر دا قیسے چوڑا شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوها دا چگی پری دی فا انہا منتنا دا پلیت چگی دی دا گندہ آواز دے دا دا جاہلیت آواز دے دا کارونا مکاوئی قومونا دے او بل سر جنگاوئی دا قومونا دا پارا چگے و عصبیت دا دینا مناوکل جابر رضی اللہ عنہ دا خبر ذکر کردے دا مخی بکی بے دا خبر دا وی دا مہاجرین چاولا کی مدینی ترالو دا لگو بیا مہاجرین دیر شو نو عبداللہ بن عبی بن سلول تا بکی چدا خبر ورسید نو آگا تا خم وقع ملاو شو اگر تا موقع ملاو شو چیارا راش وست دا انسارو تا منافق سلے پسوکی ناسی دے معمولی خبر گوری نو اگر چگی شروع کردی ما تاوس تویلی نو ما تاوس تویلی نو چی دوی بانی خرچی مکوی خرچیم پی اوکلی نندای بتاسوی گزارو کو او اخپل سپی سورب کو بیا بتا گزار کئی دے دے انسارو تویی چی دے مہاجرینو پا خلاف را پاسی نو ایدا خرچہ بندہ کئی دا خلق پول تختی دلت دے خوراکونو تا پراتی دی او دا وسم
وس هم د بيدينو او د منافقانو د ديندارو خلقو بمخ کی تک بار کی تک نظریه ته ټول دغه قصه دې دی بس او دومره دا بس بيديني کنه چې دی دیندار سړی باندې ک روپی د دنیا په نه پیرزو نو روپی روپی دې په نه پیرزو او کو سره سوي نه بجداري ها بس کدی تقوا دار و د سر بدایوي تقوا دار مونږه که چاته وایو چې سحر ما خام رضی ما ته دوا سلام کوي او زه ولې سي روپی وته نه گزار کوم والا والا مولوي صاحب والا مزي کوا ورسې ور تقوا دار دې نغویم داوی منافقان و داغ زمانی ویلیو وی دا خرچی بندی که دا مهاجرین طول تختی او بای دا خبر اکرا وی پتا و با مدینه کی ولگی چی زی زتمن مدینه تکل ورسیدم کنه نزبتی دا که زلیل و باسم رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یادو اللہ رب العزت دا واقعا سورة المنافقون کی ذکر کردی تا اشاره کردی هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا داغ منافقان دي الله دوی دا خبر کړي وا چې خرچه مکه وي باغ چا باندې چې د پیغمبر نه غیر چا پیر نه استي تر دې چې دوی ټول وتختي خدای نه دی په الله سوي ولله خزائن السماوات والارض الله دې کوم کلام ته دا پته نشته چې خزانې د ځمکو د اسمانونو غټو د الله په لاس کې دي نو که دوی خرچه بند کړي دا خو زه الله بخیلان دي دا خبیثان دوی خو روپۍ په خپله د الله په دین کې نه لګوي دوی که خرچه بند کړي نو مهاجرین په دلوګې نه مړه شي دوی خرچه کړي کوم ځای کې دی چې لاوی بند یې کا بند خو به خرچه اله کې چې کړي دي که نه نو ته خرچه بندې کمه یوه په دوی باندې او بندې که کنه زر پیرې بنده که ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون الله المنافقان په دینه پوي او داغ خلق دي الله دوی دا خبره ذکر کړي وه لئن رجعنا الى المدينه كمن مدينه تلاړو لا يخرجن الاعز من الاذل نو عزتمن براله کی ذلیل به تی وباسي او دغه شان شی وه عزتمن تی ذلیل ویسته دی خو چا چې ځان ته عزتمن وي هغه ذلیل و او هغه چا ته چې ذلیل وي هغه عزتمن و نو دوی دا خبره ذکر کړې و الله څه وایي ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين عزت خاص د الله دی د الله د پیغمبر دی او د مؤمنانو دی نو عزت چې ټول الله په لاس کې دی دا خو د الله مرضي دی چا له عزت ورکوي دې څنګه ځان ته عزتمن وي هغه سړی چې ځان ته عزتمن وي هغه په شربونو وشرمېد او هغه کومو مسلمانانو ته چې بې عزته وي که نه د هغه مسلمانانو الله یو داسې نوم خور کړو چې اوسه پورې د اسلام ته وګوره او د اسلام د تابعدارو ته وګوره ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين خدا یاده کا فایده عزت د الله دی عزت د الله د پیغمبر دی عزت د مؤمنانو دی تفصیل دي سي دی عزت د الله سره دی الله عزت ورکړی پیغمبر له او کوم مؤمنانو له چې الله عزت ورکړي هغه عزت من دي دا نه چې هر مسلمان بس کلمه وي به دې عزت من دی نه خاص عزت سړي ته اله ملاویږي چې الله یې ورکړي لکه سات مخکې ما ذکر وکړو کنه چې دې خلکو له الله دومره عزت ورکړی دی چې د دوی تاریخ چې اوري هم سړي له خوان ورکوي ته عزت ملاویږي په زور په پیسو په خایس په قوم نه دا عزت یو عرش والی ورکولی شي بس قل اللهم مالک الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء او يلا عزت چې ته چاله ورکې او چې ته چاله ذلت ورکې هر څه د هغه په لاس کې دي قالله ولكن المنافقين لا يعلمون منافقان په دې نه دي پوه چې دا خبره کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راورسېده عمر رضی الله عنه دا خبره واورېده
چې عبد الله بن ابي دا خبره کړې ده، يا رسول الله دعني اضرب عنق هذا المنافق، يا رسول الله اجازه راکي د دې منافق نه دا سټ به وز جدا کم. رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر فريده دعه، لا يتحدث الناس ان محمدا يقتل اصحابه، خلق به بهر بیا خبرې کی چې محمد صلى الله عليه وسلم خپل ملګري وجني، ځکه ظاهره کې سړی د اسلام په جامه کې دی. بهر خلک څه خبر دي چې منافق پکې کم یو دی او رښتینی مؤمن کم یو دی، او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هوښیارتوب دی. او ولې به د انسان نه هوښیار چې الله غوره کړی د پیغمبرۍ دپاره دی؟ دومره ژور سوچ یو دې خبرې ته چې خلک به بیا دا وایي چې دا څنګه پیغمبر دی، دی خپل ملګري وژني، نو څوک به بیا اسلام ته نه راننوځي، یریږي به چې یره کېدې چې سبا له ما هم مړ کړي لکه څنګه چې پلانې مړ کړی. نو دا واقعات دلیل پسه دی چې عمر رضی الله عنه په دې غزا کې وو.